अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़द्दीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल अमीन व अला आलिहि ताहिरीन व अस्हाबिहि तय्यबीन वमन तबिअहुम बिइहसानिन इला यौमिद्दीन। अम्मा बादु फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी कलामिहिल मजीद वल फ़ुरक़ानिहिल हमीद। अऊज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व नफ्सिन व मा सव्वाहा फ़अल्हमहा फ़ुजूरहा व तक़वाहा। सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। रब्बि ज़िदनी इल्मन वरज़ुक़नी फ़हमा। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सुब्हानक ला इल्म लना अल्लाहुम्मा ला इल्म लना। सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। या रब्बि सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। दुरूद शरीफ। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम। ज़मात इंतहाई काबिल कदर मशरानो कशरानो तरकमजे च जमा आवाज़ रसी और ईदुन को मुसलमानानो ख्वेंदो म्यंदो नन जमा मौजूदा नफ्स। दा मौजू देर अहम अदा और नन ददे मौजू सुमर जरूरत दे नागबा मौजू के तात मालूश। दा बयान अगर चैनल पर मेंबर दे खुदा मौजू सबकी मौजूदा यो क्लास दे लिहाजा गौर व फिक्र तम मोहताज मौजूदा। इल्तिजा द रबना शमाता दहक वेना तौफीक नसीब की।
اغه نرستو خصوصا ما تو بیا عموما تمام امت تا چې زمون आवाज رسی پاغه باندې عمل عطا کی بلا تاخیر موضوع کی شروع داتا ته چې یو وجود انسانی ښکاری چې دا یو انسان دی دا د چند اشیاء او څو څیزونو نه جوړ کړی شوی دی یو د وجود اندامونو غوخه اډوکی سترګې زړه دویم روح دریم نفس او سلورم عقل سوچ بکے زه حق لرم تپوسو کم مسئول چې بیا جواب راکې دا سبق دې سوچ کوه او ډېر ایزی الفاظو کې وي د څو څیزونو نه انسان مرکب دی جوړ شوی دی لومبه وجود دویم روح دریم نفس او سلورم عقل دا هر یو پدې وجود کې خپل رول لري خپل کار کوي عجب دادا پدې یو وجود کې راجمع دي خود یو بل ضدین دي یو بل سره مخالف دي اپوزیشن کې دي وجود الذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا اللہ غزات دیتے جوڑ کڑے دخورونا نطفینا اے برابر کڑے ہو گیا ولاڑے سڑے نو وجود جوڑ دخورنا خروح تا توجہ کا کم سیز نہ جوڑے نو قرآن وی قل الروح من امر ربی ددی تفشیش مکوا تحقیق تمزا بس درب یو حکم دے امر دے تو پہ نہ پوئے گے الٹو درم نفس دے نفس چونکہ زمان مجموع اسما سرا مختشوی دا یو عام بیانو نہیں چھ بس ہوائی کی سوک زمان مجمع او زمان مزاج پی جنی من سرا مختدا ناغم علمی ڈیمانڈ کئی مانا مطالبہ کئی علمی خبر غواری دے وجہ نظر غوارم دا سی او نایاب تاپی کنو چھڑا سوچ دے الحمدللہ تاسوز بلد یہ درم سیز دے نفس نفس سیز دے نو دا نفس تعریف ملالی کاری مرکات کے کئی علامہ ابن حجر اسقلانی فتح الباری کے کئی النفس واسطۃ بین
والجسد نفس یو درمیانی سیز دے پمنز د روح کے او د وجود کے الروح لطیف مولا علی کاری وی والجسد کثیف وما بینہما نفس روح لطیف دے باریک سیز دے سوک پہ نہ پوئے گی جسد و وجود کثیف دے یو سن جوڑ دے و درون دے و خکاری ہر سڑے بھی نے ددئی پمنس کے نفس دے نو د روح او د وجود په منځ کې یو څیز دی چې هغې ته وایي نفس او دریم څیز څلورم هغه دی عقل عقل څه څیز دی دا اغا ماده دا چې انسان په دې سره خو بد پیژني یو ماده دا چې یو آله دا یو مشندری دا چې د خو بد ادراک او فهم پدې کېږي آسمانی وجود زمینی منس کے نفس او عقل اپوزیشن یو بل سرا رب وی قرآن گواہ دے ونفس وما سواہا قسم دے پدے نفس باندے او پا اغا ذات باندے چے نفس جوڑ کرے فَأَلْهَمَهَا دازے دغور دے فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا ربوی دے نفس تا ما الہامو کو خودنا میں اوکا دبدوم او دنے کو روح تمہیں سنے دیوینی جسد تمہیں سنے دیوینی منس کے میں نفس راوستے فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا دے نفس تمہیں الہاموں کو خودنا میں اوکا دبدین او دا تقوام دنیکین پدے نفس کے دوارا مادشتا بدیم پدکے نیکیم پدکے اللہ بدی دے ورطوالے خولا خونیکی بدے ورطا خولے رب وی امتحان دے غلط او صحیح پرچہ کے دوار راضی تا تا اختیار دے یو باندے ٹیکو کا پاکستان سو صوبی دی شپک پنزا شپگو باندے ٹیکو کا ستا اختیار پنزو باندے ٹیکو کا ستا اختیار اختیار میں در کڑے پدے زان پوئے کا دنیا کے انسان تا اللہ رب العالمین کامل اختیار ورکڑے نفس کے خمشتا نفس کے بدمشتا ستا خوخدا کا نفس خود تمائل کے نو دا سنگ نخکاری روح لطیف دے دا نفسم لطیف کی باریک کی نورانی کی اللہ دے زان تنیز دے کی
او کدا نفس گناہونو تمائل کے نو دا نفس بیالان دے رازی سنگ جسم کسیف دے خکاری خورو نا جوڑ دے دا نفسم دا سے پیڑ شی گناہونو نا ڈک شی دا جسم رنگ کے رنگ شی تردیز قرآن ماسا اللہ دے نفس تا دے دوارا خود نکڑی رب وی خودنی ممکڑی خدا سر میں انعام و احسانم کڑے پدی وجود کے میں یودا سے سیز پیدا کڑے غن نفس سرا مکمل زد دے و ٹکرو لری تضاد لری سسیز دے عقل عقل دا نفس دشمن دے عجب دا نفس وی باتروم تزے سرگٹم لاس کے او یو سیوم لاس کے بازار کے روانے دا باتروم ضرورت پیخشو نفس در توی دوارا ننباسا سو کہ یو نسی ہی رسی دے دوارا باتروم تا ننباسا عقل وی نا دا کارو نکے سیب بہر پریدا خیر دے کا سرگٹ ننباس سے نو باتروم تا ننباسا سوچ دے ما تا توجہ مہمہ دا سیو بہر پریک دا عقل وی شریعت نہ وی شریعت لا نشتا عقل وی سیو بہر پریک دا او سرگٹ دنن نباسا عقل ملا دے ملا خو نہ دے علم کڑے علم نہ دے کڑے عقل پدی نہ پوئی گی خود نفس زد دے اس سرگٹ اگرچہ بد دے ناکار دے عقل سر سویم عقل خو مسلمان نہ دے شرعی نہ دے دا نفس زد دے یار عقلم وی سرگٹ بد دے نہ باسا آگے کی ممانعت نشتا خود سیو دا کلم باتروم تا موڑا نو عقل دا نفس مخالف دے اللہ کریم پا وجود کے یو آلہ فٹ کرے دا اغیتا عقل وی کلم چے نفس میسیج را واسطے نفس تا تا یو سیز دعوت در کی نو عقل فوراً ستا ضمیر تاواز کئی وجود تاواز کئی نا خبردار دا نفس انمانے غلط تدی بوزی وجود کی آلہ دا او کلچ دینا بہر شی دا وجود دا دنیا نا بہر روزن و شریعت بیا دا نفس دا پار رکاوٹ دے نو ڈبل احسان نفس وی شریعت متحر وی سوچ کوا دو سیزون دی دا نفس لاری نیولو دا پارا یو دے عقل او بل دے شریعت دا نفس رکاوٹ دا پارا یو عقل او دویم سیز وایا شریعت ربوی احسان دے یار پوئی شپدی مثال ڈرائیونگ تناستے موٹر چلے گاڑے پس تیزی گی پائے کنا ڈرائیوران نہیں پس تیزی گی ایکسیلیٹر باندے او گاڑے پس سلو کی گی پس بریک باندے خیوبل سی زمشتا چھ گاڑے سلو کئی سو گوایا تاسو گوائی سسیز دیت بیم گیرونا
नो गाड़े तेजी की पस एक्सेलेटर बांधे और गाड़े इसारी की पसू सीजनो दो सीजनो बांधे यो ब्रेक और द्वेम एक गेरुना दो सीजनो बांधे गाड़े इसारी की गोरा मंग कपने न तपोस को द तेजे दो द पारा बदिम दो आली मुंतखब करे वे चे स्लोकोलो द पारा उदरोलो द पारा ता दो मुंतखब करे फलसफा सदा वही तेजोल अगा सान कर दे इसारोलो के स्ता द जुन खतरा दा मंग दो आली फिट के चत नुकसान न बचे कद तेजोलो डबल आली नो पखपल लास दे अलुजवो खत्मो नो तेजोल मकसद यो बांधे हासिलेगी खो इसारोल पदवो मुहिम दी जकस्ता वजूद बचकोल मकसूद दे तक अपने दगवेना कोल गवाड़म नफ्स अगा तेजोलो वाला आलदा द गुनाहुनो आमादा कोलो वाला आलदा बदियानो ता तावुलो वाला आलदा जहन्नम ता स्पिट के बोतलों वाला आलदा जयो कस्तवेम गुनाह वाले के जवाब कई इट्स माई लाइफ लाजमा जुलते नफसानी ख्वाहिशातु वली ताबे इट्स माई लाइफ लाजमा जुंदे जमा पर्सनल लाइफ के गुते मवा नफ्स ता जहन्नम तबूजी ता तेज़ई रब्बुल आलमीन वही जहन्नम ता खुरजोलना बचकोलो दपारा माँ द जिस्म पगाड़ी के दुआ आली फिट करी यो अकल दे उबल शरीयत दे अवल दे अकल रही सारी बुरे दा कर्म कवा दा गुनाह दा बद अमल दे तीरुजा देना चकल तक कंट्रोल नशे नो आगे नन रुस्तु बिया शरीयत दर तराशी ए ना बेकार की गुनाह दा देख जहन्नम दे देख दादी शरीयत मुताहरा मखे तराशी नफ्स गाड़े बहवा करे तवजुद जहन्नम ते रसई खुद वसीजु नदी चदा गाड़े सारे यौ दे अकल औ बल दे शरीयत नो अकल द नफ्स मुकम्मल अपोजिशन दे वजन कुरान के रब वही फत्तकूनी या उलिल अलबाब ए अकल वालो मानो यरेगा शरीयत ना अकल वाला मानो यरेगा इन्नमा यतज़क्करु उलुल अलबाब शरीयत के सोच वाला और शरीयत ना नसीहत अगस्तु वाला अकल वाला दी इसका सोच नो नफ्स जहन्नम तबोतलो वाला और वही नरुस्तो द नफ्स इसारोलो द पारा दो सिस्टमा यो सिस्टम द अकल और बल सिस्टम द शरीयत मुताहरा द दो सीजुना नफ्स बच गई जहन्नम कंदता गुरजोलना कुरान करीम वही फ़अल्हमहा फुजूरहा व तक़वाहा मंग खोदनों का दे नफ्स ता द गुनाहुनु और द तक़वा नु फुजूर मखके करे और तक़वा रुस्तु करे फुजूर गुनाहुना मखके और तक़वा लफ्ज़ रुस्तु अल्लाह वही मंग दे तो गुनाह मुखोला तक़वा मुखोला अल्लाह वल बदे वर्त तक़वा खोले वा या बदे वर्त गुनाह खोले वा रब सवई ना फुजूरहा व तक़वाहा अवलम वर्त गुनाह खोदले और ब्याम वर्ता तक़वा खोदले दाज़े काबिल गौर दे तालिब दपा फुजूर गुनाह द मुक़द्दम द
تقوا باندې د دې آسان مثال ته ډاکټر منع کړي غوړ به نه خوري اوس زه تا ته وایم غوړ مه خوره نو ته به وایې زه کله غوړ خورم ځکه نشته مخې ته خو چې مخې ته غوړ پراته او خورې او زه د لاسو نیسم غوړ مه خوره طالبان خپل اصطلاح کې وایي نهي متقاضي ده د منهیانو ته چې یو کس منع کې نو علی به منع کې چې هغه یو ګناه کې شروع وي نو رب عجب وایي فألهمها فجورها دته می ګناه خولا چې ګناه زده کنو ګناه نه منوس کمال دی تقوا ست وی ګناه نه ځان بچ کول کاول ویلې وی تقوا او بیا ویلې وی فجور نو مطلب دا ګناه نه ځان بچ کړي نو ګناه مخ کې شتنه نو څنګه ځان بچ کړي فجور مخ کې وروړو چې یو کس ګناه باندې قادر دی ګناه کوي هغه نرستو تقوا ها اوس ګناه نه ځان بچ کړي زين ترازی دا خبر جناب جبریل تا او ملائکو تا یو حسینہ جمیلہ دا تمامی کائنات حسندار جنے پپتن کے نوا جبریل تا پتہ نہ لگی دا اس پنا دا کانے دے خزا دا جنے دا پی جنیم ندا سدی ولی جبریل تا غلط آڑو خودلے شوی ندا نورانی مخلوق دے اگر کہ دا گناہ مادہ اڑوشتنا چشتنا نوائی پی جنیمنا انسان دے واحد چی اگر کہ مادہ دا گناہ او مادہ دا تقوی انسان پی جنی دا گناہ دا کنٹرول دے پہ خوخیم دا چھ دا گناہو کی بیا ہم نہ کئی اغین ازان ساتی نو جبریلا تو معصوم کے دیشے تا معصوم ویل بجا دی خو انسان تا چکم لفظ ملو دے متقی نو جبریل متقی نشی کے دے زکا اگر کہ دا گناہ مادار اشتا دینا صرف تقوی دا اگر معصوم بچ ساتلے شوے انسان گناہ مادہ لری باوجود دا گناہ نہ کئی نو دا معصوم نہ متقی گرزولے شوے جبریل تصوب متقی نشوے دے ولی ورطا متقی نوی اگر کی گناہ شتا نا متقی اگر چاہتا وی گناہ نزان بچ کی دے وجہ انسان اشرف المخلوقات دے چھ دوارا مادے پکشتا خو یو مادے تا ترجیح ورکا یو بلا دباوی نو نفس دا انسان کی مهم چیز دے چھ دا انسان دا جنتی کے دو او جہنمی کے دو دا پارا یو مهم لارا دا دا نفس پدرے سٹیجونو باندے دے اول چھ پیدا شو نو ان النفس لامارۃ بالسوء نفس امارہ ورتا ہوئی دا نفس دا سکار کئی تا تو گناہ خی مڑا گناہ کوا دا گناہوں کا دیکھ خوان دے دا گناہوں کا دیکھ لذت دے دا گناہوں کا پدے کے مزید نفس دا امارہ دے بدے طرف تا تلار خی کستا عقل ادئی عقل کوئی سارے ہی کنا نفس عقل ادئی نو نفس تا تا گناہونا خیو تا پی عمل کے موٹر سیکل تا چناستے نو سمرہ چو ایکسیلیٹر ورکے تو برا خوان کئی نو سمرہ چو گناہونا کے دمرہ کے لطف و مزدہ خو
خو کته عقل متوجه کې نفس تا تو وی دا کارو کا تو ورته جسٹ 1 منٹ ز مشوره کو یو منٹ صبر وکا ز مشوره کو عقل ته دروازه ټکه جی نفس دا خبره کوي تسوي عقل درته وی نا یا درته وی یس یا وی نو چو وی نو دل جواب ورکا یار عقل نه منی ما سره لہذا تا سره زنه شم جوړې دي ستا خبره نشم منل شریعت ته ضرورت نشته عقل ته ګوره دو ورځې پس بیا نفس مشوره درکې یار فلانے کار نه کو ورته وی یو منټ صبر وکړه زه عقل نه تپوس کوم ستا منم خو عقل نه تپوس کوم عقل نه تپوس وکړه هغه کلک پوزیشن دی درته وی دا څه چې وی غلط وی دلایلو سره درته ثابتوي کوي ټیک دا بالکل راځي چې کوي نه نو دته دو ټوک جواب وکا تو خو مې شرمې تا سره مې کار نشته عقل وی ددم منا نه منم ستا لشل زل سلویخ 50 زل دا نفس تا تا گناہونو خی او عقل تا تو وی میمنا تچ دتا جواب ورکے دا نفس وی یار ستے غواړي بس پرې دا سیم نه منی ځان په سلستړې کې ورکوي او ورته دا مشوره ورکوه دا نفس مایوس شي بیا تا ته د ګناهونو لارې نه خي پوینټ باندې ورسېد دا ستا د وجود دنیا ده زه وجود کې دننه خبرې کوم عالم نه تپوس فی الحال مکوه ستا پدې ځای کې عقل موجود دی قاضیم دی ججم دی مفتیم دی تا ته فتوا درکوي خو عقل نشنما غواړي اول سټیج دی نشنمای نه ده شوی ګوره نفس ته مقابله کوي یار ستا خو نه منم اوس وایا عقل بالیدگی غواړي نشنما غواړي ترقی غواړي ځان پویول غواړي نو عقل بوزا عقل مندو سره کېنوه د عقل منو مجلس ورته وخایه چې دا د عقل مندو مجلس او صحبت کې کېني هغې نه وروستو د عقل قوي او مضبوط شي د عقل او د نفس خپل منځ کې کشمکش نور زیات شي ځکه د اوس ښه مجلس کې کېناستو قوي شو نفس وی چې دا وړوکی زید دبو کړو اوس خو ډیر د ټاپ دی اوس خو پوه شوی دی راځه یاري ورسره وکړه نفس د هغه ملګری شي د عقل چې د عقل ملګری شي نو عقل خو تا ته صحیح لاره خوله په صحیح سمت بوتلې دا نفسم د هغه ملګرتیا کې صحیح ډایرکشن برابرې قرآن گواہ دے لا اقسم بیوم القیامہ ولا اقسم بالنفس اللوامہ رب وی قسم خورم پا اغا نفس باندے چی اغا تا ملامت کئی اس چی تا غلطی کے عقل شیطان بار نرازی تا تا غلطی خی نو اس چی تا کما غلطی کے نفس در توی مردا سکے مخ کے عقل وی اس نفس سوی مردا سکے دا کار مکو نفس یاری جوڑا کا عقل سرا عقل صحبت حاصل کو ترقی کرے اس نفس وہی چارہ نشتا بیدہ دینا چکہ میں بلا نخلاصی دل نہیں بیگا دی سوئے غارے غٹے ورزا چکہ میں بلا نخلاصی نہیں نو غاڑا غٹے ورشا نفس پویشو چه دا ماشومو نو زید دباو لاندیوم خلاصی دل تینشتا اس خوی دیر ترکی کرے رضا غاڑا غٹے ورشا نو عقل سر یاری شوا
وینه چې عقل سره یاری شو نو اوس شیطان بار نه چې راځي دا نفس زړه سره عقل سره جوړ شوی دی چې جوړ شوی دی شیطان بار نه غلط لار خي دی ورته وی نه کور د لورانه دا بهر نه را روان دی کور د لورانه لہذا لوامه دا نفس تا ملامت کوي دا کار مکوا سچ شیطان وای نفس او عقل دوڑا تا دا شریعت تابع کا شریعت متحرہ تا دے بوتلل علماء تا دے کینول دا چا صحبت کے ناستو کا نو قرآنم ازدکو احادیثم ازدکڑل دا نیکانو صحبت کم کے ناستل د نیکانو صحبت میں اختیار کو دوارو مزید ترکیو کا قرآن و سنت نہ آشنا شو اس رکاوٹ خونا شیطان ورتووی دا کارو کو دے ورتووی نمکو نا اس دا خبر نا اس دا انسان کور کیو دے نفس ورتووی اے پاسا تحجد و ٹیم ہم دا نفس بدون من خصوم دا کا نفس اے پاسا تحجد و ٹیم دے اے پاسا جمع نزی شریعت میں ازدہ کرے اس اے پاسا نیکیوں کا مرد مظلوم ملگرتیاؤں کا گورا ظالم تا رکاوٹ جوڑ شا دا کفر خلاف و دا تاغوت خلاف آواز پورتا کا وینے دا نفس ہے امادہ کئی قرآن و حدیث ازدہ کو رب لم یزل وی اس دے نفس دا یا ایتوہ النفس المطمئنہ دا نفس مطمئنہ کرزے دلے اس دا مکمل یقین لری پا اسلام و شریعت باندے قرآن و حدیث باندے دا رب احکاماتو باندے اس دا نفس اطمینان والا جوڑ شوے اللہ کریم وی دا ترقیو کا نفس مطمئنہ شو دا دا انام صدے ادخل الجنہ جنت تداخل شا ندری سٹیجا نفس امارہ اول ٹیم کے چونکہ فجور دے پکے نو لانجا کئی دویم ٹیم کے متاثر شو لوامہ شو استاتا نیک لاری خی عقل سر عمل کرے دے او دریم ٹیم کے بیا مطمئن نشو اس دا وهم و گمان کم دا گناہ تصور نرازی نوم دا غویم نفس امارہ دا دا کافر و فاسق و فاجر دا طولو برابر دے نفس امارہ دے کافرم غلط گائیڈ کئی تام کئی بوزیدی غلط ہوتا مسلمانم غلط باندے اڑائی اندو مڑائی سکو ویسائی ٹول اڑائی نو دا ٹولو برابر دے ولی پیدائشی دا سے دے ستا پیدائش جوشو ونفسن وما سواها سنگا چے پیداشویو برابری کے فالہمہا فجورہا و تقواہا اول زدکڑی دا غلط کڑی وا نو دا طولو سر یو رنگ دے چے مقابلہ شوا کوشش شو نو نفس لوامہ شو دا صرف دا مسلمان دے چے ملامت کئی دا گناہ مکوا نو موقت الولایت پدوا قسم دے ولایت صغرا ولایت کبرا نبوت پا محمد عربی وایا صلی اللہ علیہ وسلم پاغبان دے تمام شو خو ولایت تمام نہ دے تا قیامت پا ولایت جاری بھی ولی تم جوڑے دے شو تم زم ٹول ولیان جوڑے دے شو خو ولایت پسو قسم دے وائے پسو قسم دے دو قسم سو قسم دو ولایت صغرا ولایت کبرا چستا نفس لوامہ بھی نو تاتا تو گناہونو میسیج رازی خو نفس وینا نکو دا دا گناہونو میسیج چرا روان دے او تے نکے ولایت صغرا باندے فائزی ولی تو
ولی اللہ شوے خو ولایت صغرا دا نفس وی زناو کا دا شیطان وی زناو کا نفس جواب ورکئی نا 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 بیزتا کئی نفس جواب ورکئی دا عقل ملگرے شوے نفس لوامہ دے ملامت کئی دے نفس وی شراب اس کا دا شیطان وی شراب اس کا نفس ورطا جواب کئی نا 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 اور عقل سرے ملگرتیا کھڑے ملامت کئی دے تنکے دا دے نفس لوامہ منے او دا عقل منے چھنکے ولایت صغرا باندے فائز ورو کے ولیے او کله چې دا ترکیو کی د قرآن و سنت مطابق جوړ شي د شریعت مطابق جوړ شي نو نفس مطمئن نشي نو چې کله نفس مطمئن نشي د الله په ذات باندې په کامل ایمان او اعتماد سره فائز شي نو اس شیطان وی پدستا بس نہ چلی غلط ورته مخایا نو شیطان غلط نہ خی شیطان من شیارستا اسم نہ منی نو چکلا دا بہر نہ دا گناہ میسیج بن شو کوئی شت ولایت کبرا باندے فائز نو ولایت صغرا چھ میسیج را روان دے اتنکے دا ولایت صغرا ولی دعا کور رب قبلے او کلچے بہر نہ میسیج بنشی نو دا ولایت کبرا دے شیطان مایوس شو اس تا غلط لار نخی نو تا کامل ولی انعام صرف ارجعی الى ربکی چھ نفس مطمئن نہیں نو اغتا جناب اسرائیل دانوی چھ روزہ او پزور رکھا گی نا زنکدن ٹیم کے پخل کو باندے سخت و مشکلات وی ولی دتوی روزہ دے نروزی ولی نروزی روحا ولی بار نرازی نفس سرم توب کرے جسم سرم ملگرے بار زکا نروزی چاگتا پتا دا بوزی میں سزالا نو پٹی گوتو تزی نکانو تزی دے بیارا کاگی دا سے کشمکش دے حدیث کے رازی محبوب کریم وی سنگم مالو چونا چے سڑے دا ازغو لخت راکاگی وای سنگ بروزی دا کرنگی راکاگی خوچے کلا دا نفس مطمئن نگر زیدلی نو بس کاری دل دی سوی ورطا ارجعی الى ربکی رازق پل رب تزا راضیتم مرضیہ آتان راضی دے اوتا اغن راضی سنگ چا غروزی رب تے بوزی اللہ ورطوی صاحب کتاب تمالا فدخلی فی عبادی ودخلی جنتی دا انبیاء صف دا علماء صف زما دا خواص صف تننوزا او غین رستو یوزے جنت تزئی دا مختصر دا زانتا فن دیو زانتا ڈوب دنیا دا چھ پدے کے ڈوب شو مفتو کے بتنوزو خو خلاصستا ذہن کے دا نفس ماواچو زکا محبوب وی امام ترمیزی روایت راوڑے القیس مادان نفسا اقل من اغدے چھ اغخ پل نفسو پی جنی کامل عقل من سوک دے چھ نفسو پی جنی دا نفس زما سمرو ہو کے دے وعمل لما بعد اليوم او عملو کی دا خیرت دا پارا عقل من اغدے چھ نفسو پی جنی عقل من اغندے چھ نفس خو ورطا ہر گناہ خی او دے پاغی عمل کئی عقل من او کامل عقل اغدے چھ دا نفس بدماشی سارکی وجود کے نفس بدماش دے ستا عقل تسلط علی دے چھ خپل نفس کنٹرول کی دا غارم توبونو پی جنے پاغ باندے خپا کے دے عقل حاوی کے تچے اندرون خپل نفس یو بدماش نشو سمولے بہر دنیا کے بد خلقو سے فیصلے ہوگی نو کامل عقل من سوک دے چاگا او پی جنی نفس او نفس بدلائل سرا لاندی کے او دے پیدا بنی نو اس بہرم اغا عقل منی او کله چې انسان اندرون عقل وګټي
اندرون بادشاہی او کنټرول راولي نو بهر بیا ټول دنیا دغه تابع جوړیږي. ځکه کامل جهاد نفس سره دی. نو دا مهمه ده چې نن نه د نفس مقابله شروع کړه. وګوره چې ستا نفس کم گریډ کې دی، ګناهونه درته ښیي او ته ډایرکټ منې که نه عقل یې څارئ، نو عقل نه لږ تپوس کوه. د نن مجمع کې دا یو درخواست دی، التجا د تانه چې کلم نفس وی دا ګناه وکړه عقل نه تپوس وکړه. چې عقل ورسره اعتماد کې و خو صحیح ده، او که اعتماد کې نو خیال ساته چې د نفس ونه منې. او عقل کلم سړي ته غلطه نه ښیي. کله چې عقل کشمکش کې شي فیصله نشي کولی، ځکه ستا نفس مضبوط شوی دی، اوسه پورې تا د اصلاح کوشش نه دی کړی، نو عقل اوس فیصلې نه وتی دی، نو عقل راوله شریعت ته، شریعت نه دی تپوس وکړي. ستا عقل ته لار ښودلو والا هغه شریعت مطهره دی، او شریعت به چېرته زده کېږي؟ د علماو صحبت کې، د پاکو خلکو مجلس کې. داسې مجلس ته حاضري وکړه، هغه به تا پوی کې کامل عقل من بدی کی، دنیا بستا تماشا کوي. وآخر دعوانا ان الحمدللہ.